ترمودینامیک دوهم قانون. کله چې دوه ترمودینامیکي سیستمونه چې د مختلفو حرارتونو لرونکي وي، د مثال په توګه یو د ګرم حرارت لرونکی وي او بل د سوړ حرارت لرونکی وي، دا دواړه سیستمونه له یو بل سره ارتباط پیدا کړي، دوی ترمنځ د حرارتونو تفاوت وجود ولري. طبعا دوی ترمنځ د حرارتونو تفاوت شتون لري ځکه یو ګرم ده او بل یخ یا سوړ ده. نو که دا سیستمونه په خپلو کې سره اړیکه پیدا کړي، دغه حرارت له ګرم سیستم څخه سوړ سیستم ته انتقالیږي او دغه انتقال د حرارت تر هغه وخته پورې ادامه پیدا کوي تر څو دغه د دواړو سیستمونو حرارتي تعادل رامنځته شي، یعنی په دواړو کې حرارت یو شان شي. کله چې د دوو سیستمونو ترمنځ حرارت یو ډول شو، یعنی تعادل حالت ته ورسېدل، بیا دغه انتقال د حرارت صورت نه نیسي. هغه کمیت چې دغه انتقال د حرارت او دغه حرارت انتقال ظرفیت موږ ته راښیي د انټروپي په نامه یادیږي. دا و د ترمودینامیک دوهم قانون.